السلام علیکم ګران دوستان، امید لرم چې ټول برته روغ جوړ او خوشاله یاستئ. دوستانو، په تیر ویډیو کې مونږ تاسو ته وویل چې تاسو څنګه کولی شئ چې د یوټیوب نه پیسې ګټلی شئ. که هغه ویډیو چانې لیدلی، دغلته آی بټن باندې کلیک وکړئ، نو هغه ویډیو به تاسو سره شي، هغه ویډیو به تاسو وګورئ. خو په هغې کې مونږ وویل چې تاسو باید خپل یوټیوب چینل دپاره 1000 سبسکرایب ولرئ، او 4000 ساعته باید ستاسو چینل ویو شي، یعنی واچ شي. 4000 ساعته باید ستاسو چینل ولیدل شي. بیا هغه نه وروسته تاسو څنګه به پوهیږئ چې ستاسو دا 4000 ساعته پوره شول او ستاسو 1000 سبسکرایب پوره شول؟ 1000 سبسکرایب خو هر چا ته ښکاري چې زما دومره سبسکرایب دي او دومره نه دي، خو دا 4000 ساعته به څنګه تاسو ګورئ چې دا کوم ځینې لیدل کیږي؟ نو دغه ویډیو کې به تاسو ګورئ چې څنګه تاسو دا 4000 ساعته لیدلی شئ، او دا 4000 ساعته چې ته کله پوره شي، نو تاسو ته به څنګه یوټیوب میسیج کوي چې ستاسو 4000 ساعته پوره شو او تاسو اوس کولی شئ چې د یوټیوب نه پیسې وګټئ. راځو د ویډیو په طرف باندې. راځو یوټیوب ته. یوټیوب خلاصو. نو تاسو به راشئ، خپل چینل به دې ځنه خلاص کړئ، دلته به ورته یور چینل ووهئ. بیا به د هغه نه وروسته دلته کسټمایز چینل ورته ووهئ. بیا به راشئ دلته، به د خپل آیکن باندې بیک لګ وکړئ، د خپل د یوټیوب د چینل په آیکن باندې دلته به کلیک وکړئ. بیا دلته کریټ سټوډیو ووهئ. دلته به تاسو ته د خپل چینل دغسې یو مینو در خلاصه شي. دلته به تاسو راشئ، دغه آپشن ګورئ، دیس کې ور لاندې راشئ، او دلته درته لیکلی دی مونیټایزیشن. مونیټایزیشن باندې به کلیک وکړئ. کله هم چې تاسو په مونیټایزیشن باندې کلیک وکړ، نو تاسو ته به داسې یو مینو در خلاصې دی. داسې دلته اوس مونږ ته ښیي چې زمونږ سبسکرایب چې کوم دي 1509 سبسکرایب مونږ لرو، او 972 ساعته زمونږ دغه چینل واچ شوی دی. نو زمونږ اوس تقریبا څه کم 3000 ساعته واچ ټایم پاتې دی، او تقریبا څه کم 400 سبسکرایب پاتې دي. نو دغه نه وروسته به زمونږ دغه چینل مونیټایز کیږي، او بیا په وقفې راځي، او هغه نه وروسته بیا زمونږ چینل بیا کولی شي چې مونږ ته پیسې راوګټي. نو زمونږ هغه بله ویډیو که تاسو نه لیدلی، هغه مونږ پوره د یوټیوب باره کې کړې ده چې یوټیوب نه تاسو څنګه پیسې راایستلی شي، هغه هم در سره وګورئ. دغه تخې طرف ته دغه ایکن دی، دغه باندې کلیک وکړئ، هغې نه به هم تاسو ډېر څه زده کړئ، او زمونږ دغه چینل چې دی دا در سره سبسکرایب کړئ، ځکه چې مونږ همیشه تاسو ته داسې خسته خسته ویډیوګانې جوړو تر څو تاسو وکولی شئ چې د انټرنیټ نه او د آنلاین طریقو نه څنګه پیسې وګټئ. مننه ډېره زیاته. الله مو مل شه.